खैबर न्यूज सरा ज़याम मुदस्सिर हुसैन नजरबाजो पर न्यूज हेडलाइंस। लॉकडाउन की बगी की नरमी गना सख्ती दे खबर फैसला नन की वज़ीर आज़म इमरान खान पर मशरे की कौमी राबिता कमेटी गोंडा नन राबल शविदा गोंडा की बरसलोर वाणु सुबह वज़राए आला विफाकी वज़रा और NDMA पर शमूल द नूर मुतलका इदारों चारवाकी गडुन कई इजलास के बाद कोरोना सूरत हाल जायजा गिस्तलीशी द कौमी राबिता कमेटी बा जुज़वी लॉकडाउन की नरमी या सख्त मुतालिक फैसला कई। पाकिस्तान की कोरोना वायरस नोर शपेता कसान वजल 2009 सलोर शपेता ताज़ा केसेस रिपोर्ट शुल पमल की दमड़ो शवी कसानु मजमुई तादाद पिन जल्ल सवा द्रिसल वेख और द मुतासिर मरीजानु मजमुई तादाद 12 सलोर सवा शपेता तरह से दले। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर मुताबिक तरोस पूरी शपगी जरन सेवा कसान से एहतियाब शवी 43 घंटों की स्वारला जरा सलोर सवा टेस्ट शवीदी चवरसरा द टेस्ट मजमुई शमेरा पिंजला का और योश पेता जरा शविदा सलोर सवा यो अत्या मरगुनु और अत्तवी जरन सेवा केस सरा सूबा सिंध टूलना सेवा मुतासिर सूबदा पंजाब की तरफ से पूरे सलोर सवा वनवी कसान बड़ा और शपगी जरन ज्यात मुतासिर शविदी खैबर पख्तूनख्वा के सलोर सवा द्रियाविया मरगुना और लस जरन सेवा केसेस रिपोर्ट शवी बलूचिस्तान के सलोर जरा सलोर सवा पूरी कसान मुतासिरा और वसल वेख कसान पाक रसेदली विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की ध्वनिम जरा गिलगित बल्तिस्तान की वसवा और आजाद कश्मीर की ध्वनिम सवन ज्यात केसेस रिपोर्ट शवी। विफाकी वजीर सेहत इमरान खान बेदरक दे द सेहत निजाम पर टेकओवर करे शवे दे द नून लीग तर्जुमानी मरियम औरंगजेब बयान मरियम वाई चे इस्लामाबाद की कोरोना मरीजानु तादाद 2000 सलोर सवा तरह से दले पर सरकारी अस्पतालों की सिर्फ 2 वेंटिलेटर्स दी मरियम औरंगजेब सवाल करे दे ची बाहर मलकुनु न कम वेंटिलेटर्स रागली आगा चरत तली तर्जुमान नून लीग तनकीद करे ची वज़ीर आज़म सिर्फ द बयानात और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पूरी महदूद दे हुकूमत द अवाम द जुअन सरा लो भी गई। पेखौर के द्रेवरजो वक्फो नपस दुकानुना ब्या खलास शुल बाजारों की ब्या गणगुणदा दुकानों कुलावेदों पर इंतजार के नास खल्क दोबारा खरीदारियां शुरू करी पेखौर हाईकोर्ट और मातहत अदालतों हम द नन्ना द केसेस आगाज करे दे पेशावर यूनिवर्सिटी और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हम ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने लपारा तैयारियां मुकम्मल करी। द पेट्रोलियम मसनूआतों पर कीमतों के शवे कमे उलस्त वर्कर शवे गट रिलीफ पेट्रोल वो रुपए शपक पैसे फी लीटर अर्जान क्रेशवल नवे कीमत सलोर अविया रुपए और 52 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर शवे दे लाइट डीजल 9 रुपए वदेश पैसे और खारू तेलु कीमत की 11 रुपए 88 पैसे कमे शवे दे हाई स्पीड डीजल के 15 पैसे फी लीटर इजाफा शविदा। वज़ीर आज़म इमरान खान पर ट्विटर जारी शवी बयान की विलीदी ची पाकिस्तान की दावा द बाकी जनूबी एशियाई मुल्कों पर निस्बत द पेट्रोलियम मसनूआत कीमतुना द टूलुना कम दी। कराची की द PIA जिहाज गुर्जेदो वाक़या फ्रांस ना पगश्तमा मई रागली माहिरीन तहकीकात मुकम्मल कड़ी फ्रांस ता वापस तली दी जरियो वेलिदी ची तहकीकाती टीम द्वा अराकीन हम एयरबस टीम सरा फ्रांस सरा वन शविदी जराए मुताबिक तहकीकाती टीम फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर और कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर उम दजान सरवड़े दे द्वान आलात बाप फ्रांस की डिकोड कवलीशी। पमल की ट्रेन सर्विस मरहलावार बहाली अमल जारी विफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद मुताबिक लसनो ट्रेन बहाल शविदी वरसरा द चलीदुन की ट्रेन मजमुई तादाद सलवेख तरह से दले शेख रशीद वही ची कोरोना ना बचाव लपारा पर ट्रेनों की हिफाजती इंतजाम शविदी स्टेशन हदूद के बाद सिर्फ मुसाफर उता दाखिले दो इजाजत हुई दाए हम वेलिदी वज़ीर आज़म इमरान खान पर इजाजत बा रातलुन की 100 रजू की 9 रेलगाड़ी हम चलो। द
د ملک مختلف علاقو کې ورېدلې د باران چې ورسره د ګرمۍ زور مات شوی موسم خوشګوار جوړ شوی محکمه موسمیاتو نن هم پنجاب پختونخوا شمال مشرقي بلوچستان اسلام آباد کشمیر او ګلګت بلتستان کې د باران امکان څرګند کړي ځینې علاقو کې د تیزي سیلۍ چلیدو او د ګلۍ ورېدو اندېښنه هم څرګند شوې ده نیوز 12 کې تاسو ته بخیر راغلی وایو زه یم مدثر حسین د تفصیلي نیوز بلټن آغاز به کوو د نن کېدونکي اهم ترین اجلاس نه د کوم دوران چې به فیصله کیږي چې لاک ډاون کې وکړی شي نوره نرمي که نه نوره سختی د دې خبرې فیصله به نن د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې کېدونکي اعلی سطحي اجلاس کې کیږي اجلاس کې به نور کم اهم امور زیر بحث راځي د حوالې سره تازه ترین تفصیلاتو لپاره مونږ رابطه کړې ده د خپل همکار ایاز خان سره جی ایاز خان تازه ترین اپډیټ صدی د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې نن اهم اجلاس کیږي تاسو ته به اپډیټس درکوو چې د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې نن اعلی سطحي قومي رابطه کمیټې غونډه رابللې شوې ده غونډه کې به د څلورو صوبو وزرای اعلی وفاقي وزرا او د نیشنل ډیزاسټر مینجمنټ اتارټي په شمول د نور متعلقه ادارو چارواکي ګډون کوي اجلاس کې به کرونا صورتحال جایزه اخیستلی شي قومي رابطه کمیټې به جزوي لاک ډاون کې د نوري نرمۍ یا د نور سختۍ فیصله کوي دین علاوه اجلاس ته به کرونا کیسز کې حالیه اضافه حوالې سره باقاعده بریفنګ هم ورکولی شي पाकिस्तान की कोरोना केसेस मुतालिक बताउसला अपडेट्स तरको ची कोरोना केसेस की इजाफे सिलसिला जारी दा 13 रोज दौरान 2900 शपेता ताज़ा केसेस रिपोर्ट शवी दी कोविड वेबसाइट मुताबिक टोल मल्क के द कोरोना मजमूई केसेस तादाद 2900 शपेता तरसेदले दे 43 घंटों की शपेता कसानों द कोरोना वायरस लवजी खपल जवन बेलले टोल मल्क के द मरगुनो मजमूई तादाद वरसरा 15 तरसेदले सिंध 28 زره سوا کیسز سره د ټولو نه زیات متاثره صوبه ده دغه رنګ پنجاب کې 240 خیبر پختونخوا کې 10 بلوچستان کې 393 کیسز تصدیق شوی دی دین علاوه وفاقي دارالحکومت اسلام آباد کې 1590 ګلګت بلتستان کې 111 او آزاد کشمیر کې 255 کرونا کیسز रिपोर्ट شوي دي 43 घंटों کې شپېته کسانو د کرونا وایرس لوجې ژوند بیللې په ټول ملک کې د مرګونو مجموعي تعداد 1543 ته رسېدلی دی پیښور کې د کاروباري هفتې آغاز شوی دی دکانونه کاروبارونه خلاص شوي دي پیښور های کورټ هم د اوږدې وقفې نه پس فعاله شوی دی پیښور یونیورسټي او زری یونیورسټي کوم انتظامیه چمتو شوي ده د آنلاین کلاسز لپاره تیاریانې مکمل شوي دي د کرونا وایرس له امله بند کړی شوي پیښور های کورټ د هغې سرکټ بنچز ماتحت عدالتونه او ټریبونلز پرانیستی شوي دي د 8 ورځو د بندش نه پس په سخت احتیاطي تدابیر او اس او پي د لاندې عدالتونو کار شروع کړی دی په پیښور های کورټ په ګیټ باندې تھرمل ګن د لاندې ټمپریچر چیک کولی شي دغه رنګه سمارټ سینیټایزر واک تھرو ګیټ د لارې موکلان او وکیلان د داخلېدو تابع کړی شوي د عدالتونو ته راتلونکي تنانو باډي سرچ کوونکو ته حفاظتي کټس ورکړی شوي دي وکیلان او موکلان د عدالتونو پرانیستي باندې د خوشحالۍ څرګندونه کړې ده د دبليو ایچ او چې کوم هاي کریټ کړی او دا کوم سازش دی الله مو دې خلاص کی عدالتونو د کلوشو خلکو ته ریلیف ملاویږي د خلکو د ارجنټ کارونه به ان شاء الله ټول کیږي د خیر چې دا څنګه د عدالتونو کلوشو د خوشاندې خبره ده او دې سبا چې کوم کلاینټس هغې له به مو ریلیف ملاو شي عدالتونه خپل کارونه ښه تیزي شروع کړي موږ چې خلکو ته انصاف ملو شي نو لاک ډاون په خپل ځای ټیک ټاک دی موږ دا نه وایو د هغې موږ لکه تایید کو خو موږ چې عدالت کولو شي نو هلته چې بې انصافي د ملک کې کېږي نو هغې هم لږ زیاتې دی په دې وجه موږ چې عدالت کولو شو ټول پې خوشحاله یو ډېر نارمل طریقې سره رالو خو ریلیکس طریقې سره ناست یو خوشحاله په دې به خلکو کیسونه وي د هغې ډېر التویا پکې وشوه نو ښه یې کولی وشو چې په طریقه وشي ښه یو ښه طریقه روانېږي ښه ده چې عدالتونه کولاو شول خلکو کیسونه دي چې پکې چیرې حل شي ګن ډېر ښه خبره ده عدالتونه کولاو شو الله دې دا بیماري هم ختمه کړي او خلکو ته ریلیف میلو شو دی نه خلک مطمئن شو چې یاره اوس د هغې مسلې دي
هغه به هواري شي په ښه طریقه. د عدالتونو په شان پېښور پوهنتون او زرین یونیورسټي هم پرانیستی شوې ده. په پېښور کې 4 ورځو لپاره یو وار بیا لاک ډاون ختم کړی شوی چې له امله بازارونه، دوکانونه او تجارتي مرکزونه پرانیستی شوي دي. کیمرمین سردار علي سبزی سره عبدالخالق خان محمد، خبر نیوز، پېښور. खैबर पख्तूनख्वा की द कोरोना न मुतासर डॉक्टरानू तैदाद के खतरनाक हद पूरी इजाफा रवाना था. डॉक्टरानू मुताबिक द हिफाजती किट्स यानी PPE द निशवाली और नूर सहूलियात कमे बवजह डॉक्टरानू डेर पर तेज़ी सरा मुतासर कीगी. خیبر پختونخوا کې عام خلکو په نسبت ډاکټرانو کې د کرونا وایرس نه متاثره کېدو شرح ډیره سیوا ده. د ینګ ډاکټر اسوسییشن ډیټا مطابق د وخت په خیبر پختونخوا کې 309 ډاکټران کرونا نه متاثره شوي دي چې پکې 4 ډاکټران مړه شوي هم دي. د متاثره ډاکټرانو ډیټا مطابق د صوبې 3 لوی هسپتالونو کې په اول نمبر الارج دی چې پکې 80 ډاکټران متاثره شوي دي. کرونا نه متاثره ډاکټرانو کې د ګایني 4 دیش، د جنرال سرجري 15 او د پیډز 10 ډاکټران شامل دي. دغه شان خیبر ټیچینګ هسپتال کې کرونا نه متاثره ډاکټرانو شمیره 340 KTH کې هم د ګایني ډاکټران ټولو نه زیات متاثره شوي دي. ډیټا تر مخه HMC کې هم د کرونا نه متاثره ډاکټرانو شمیره 28 چې پکې د مختلف وارډز ډاکټران شامل دي، کوم چې په آیسولیشن وارډ کې ډیوټي کړي ده. د مهال صرف د پېښور مختلف هسپتالونو کې په مجموعي توګه 150 ډاکټران متاثره شوي دي. دینه علاوه 150 ډاکټرانو تعلق د صوبې مختلف برخو کې موجود هسپتالونو سره دی. ډاکټرانو مطابق د PPEs یعنی حفاظتي کټس غیر موجودګي د غټه خطرې سبب دی. حکومت او محکمه صحت لخوا تعاون په نشي حساب دی، ځکه ورځ ورځ ډاکټران متاثره کېدو شرط سیوا کېدو په لور روانه ده. ډاکټران زیاتوي چې محکمه صحت وزیر صحت صرف بیانونو حد تک ځان محدوده کړی دی. که دغه سلسله د روانه وه نو ان قریب به نه صرف زیات ډاکټران کرونا له وجې متاثره شي، بلکې هسپتالونو کې به هم د تجربه کار او حاضر سټاف کمی شدت اختیار کړي.